بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د څېړنې د میتودالوژي په 12 څپرکي کې په 2مه برخه موضوع باندې کار کوو چې څه رقم موږ کولی شو موږ او تاسې خپل څېړنیز پروپوزل وړاندې کړو د ژوري هیئت په مخامخ باندې. په تیر درس کې موږ او تاسې پر دې باندې بحث وکړ چې د څېړنې پروپوزل څرنګه جوړیږي او د محتوا په منځپانګه کې په داخل کې کوم اړخونو ته باید متوجه واوسو هغه مو تر تحت لاندې ونیول. ولې په دې ځای کې موږ او تاسې پر دې بحث کوو چې څرنګه کولی شي تاسې په ښه توګه سره ارائه کړي. نو یو ستاسې عمومي اساسي هدف د پریزنټیشن همدا دی چې ستاسې پروپوزل باید کامیاب شي او گرین لایټ ترلاسه کړي او اډینس چې څه وي هغه چې ستاسو مخاطب درته ناست دي هغه خپل هغه هدف هم ستاسو د پریزنټیشن د ارائې څخه بالاخره ترلاسه کړي. د دې لپاره چې تاسې راځئ پریزنټیشن ورکوئ، ځینې اړینې لارښوونې دي چې ستاسې لپاره به انشاءالله ګټورې تمام شي. یو، ستاسې دا ټوله پروپوزل د یو قصه‌یي په بڼه باندې به په یو منظم شکل باندې لنډوي او نچوړوي وي. دغه سټرکچرینګ ستاسې ټوله پروپوزل ته ورکول به باعث د دې وګرځول شي چې بالاخره مخاطبین یا هغه کسان چې ستاسې ته غوږ نیسي په صحیح توګه سره درک کړي. بل معمولا پریزنټیشن ته باید آمادګي تاسې ولرئ، مستقیما راتګ هم نه دی ورته ښه، له مخه در دې چې تاسې ورته راځئ یو څه ریویو یا ډیمو له ځانه سره وکړئ، ډېر به ښه شي. خپل پریزنټیشن خلاصه کړئ تر څو تاسې ته معلوم شي چې شروع یې څه ده، منځ یې څه دی او بالاخره اخر یې څه ده. او څه ناڅه له ځان لپاره بعضې پوښتنې هم تاسې ایجاد کړئ او د ځواب لپاره یې هم آمادګي ورته ونیسئ چې دا پری کنډیشن کیس دی چې کېدلی شي داسې پوښتنې درڅخه وشي په جریان د پریزنټیشن کې او یا بعدا د پریزنټیشن څخه. د سټرکچر په حساب یو عمومي رول خو تاسې ته عمومي دا دی چې د یوه څخه تر 3 دقیقې پورې شاوخوا تاسې پر خپل انټروډکشن باندې تېرې کړئ، ځکه پېژندنه مهمه ده ستاسې د پروپوزل چې تاسې ورې ځای پر ځای کوئ. بیا وروسته د هر برخه چې تاسې ورځئ ډېره خلاصه کنکلوژن باید لرونکې واوسي. مثلا که چیرې تاسې 2 دقیقې په پرابلم سټیټمنټ کې خبرې کوئ یا د څېړنې په ستونزه کې یو پاراګراف د خبرو باید ستاسې په آخر کې دا واوسي چې هغه بېرته دا ستاسې ټولې خبرې را خلاصه او نچوړ کړي، چې دا یو ډېره مهمه نکته ده په د خبرو د وړاندې کولو د سټرکچر په پار باندې. دلته ما یو اشاره ورته کړې ده چې سټیک ټو د سکرپټ مې درته اشاره ورته کړې ده. علت یې همدا دی په دې خاطر چې تاسې باید په صحیح توګه سره متوجه اوسئ چې ستاسې منځپانګه کې هغه متن چې دی هغه څه دی. داسې نشي کېدلی چې تاسې د سکرپټ څخه یو اړخ بل اړخ ټچ کړئ. مثلا د انټروډکشن څخه تللي یاست مستقیما آوټکم ته په ترتیب سره به هغه مټیریلز چې تاسې لري هغه به لوجیکل سیکوینس ولري، د هغه پر پار باندې به همداسې مخته ځي. کوشش وسي چې ستاسې پریزنټیشن داسې یو سلیس او جاري واوسي چې تر څو یو کس داسې درک ونه کړي چې ستاسې په پریزنټیشن کې خلا ده یا تشه ولیدل شول تر څو بندش پیدا شو پکښې کې. یو سلایډ چې تېرېږي بل سلایډ باید د خبرو دوام ولري تر څو متقابل کسان چې تاسې ته ناست دي هغه پوه شي چې د دې وروسته نو پر دغه موضوع باندې غږېدا کېږي. ډیره مهمه نکته دا ده چې تاسې خپل اډینس باید وپیژنئ. معمولا په پریزنټیشن د پروپوزل کې تاسې د پروفیشنل او ایکسپرټ اډینس کښېني چې زیاتره وخت تاسې ایگزاماینران دي، نو هغوی چې په دې موضوع کې ایکسپرټس دي، انټلیجنټ دي، نو هرومرو ډیرې اساسي نکتو ته باید تاسې مثلا احتیاط وکړئ. مثلا داسې شیان چې اضافه دي لیکلي وي، وخت ضایع کوي، دا ټوله باید ایسته سي. یا داسې الفاظ چې هغه اضافه وخت نیسي د دوی نو هغه باید ټوله ایسته سي، ځکه داسې اوقاتو کې سټیک ټو د پوینټ چې وي هغه خاصې نکتې ته رسېده هغه د دې لپاره کافي ده چې ستا د خبرو څخه اخذ واخلي. د مخه در دې چې تاسې راځئ په ډیزاین باندې هم د خیره سره کار کوئ. یو ځل وګورئ ټوله سلایډونه آیا د ویلو قابلیت لري که نه. بعضې داسې مغلق او جملې یا داسې لغت پراني پکې ښکارېږي چې هغه نه د مخاطب سره ورته رسېږي نه خپله دی هم کولی شي چې په اسانه یې درک کړي.
نور ټیکسټس وي، ټیبلونه پکښې کې وي، دا مکمل شان تاسې له ځان سره د مخه د هغه چې تاسې ورځئ یاداشت یې کړئ. بل ځینې پوښتنې له ځان سره تاسې ولرئ، مثلا دا کوم فارمټ چې تاسو کاروئ دا فارمټ صحیح دی، دوامداره دی، یعنې قابل د قبول دی، او کوم رنګ چې کار شوی دی پر ډیزاین باندې د سلایډونو هغه منظم دی، آیا زما سلایډونه نمبر لري، دا به دوهم اړخ وي چې تاسې لپاره اساس وي. ډیرو کسانو ته ستونزه را ایجادېږي چې کوم ډول فونټ یا د سایز فونټ استعمال کړي. معمولا خپله فونټس هم راځو پر هغه هم خبرې کوو، خو دا بیا ستاسې منظم که چیرې خپله انسټیټیوټ یا پوهنتون تاسې ته خپله لارښوونه واستول یا لارښود یې درلودی خو هغه به ډېر ښه اوسي. ولې انټرناشنل لیول کې که چیرې تاسې ځئ دغه ټایپ سایز چې کله تاسې ورکوئ یا عنوان یې مثلا 10 پوینټ د هغه رالاجه وي، دا په ترتیب سره داسې تاسو کولی شئ ډیزاین ورکړئ. مثلا کوشش وکړئ چې عنوانونه ټوټل کیپټل لیټرز کې ونوسي، ځکه هغه درک یې ډېر سخت کېږي او ستونزمن کېږي تر څو جمله په صحیح توګه سره په اسانه وویل شي. او سنټنس کې کولی شي کار کوي چې د جملې اول لغات یې کیپټل راسي، نور دې سمال لیټرز کې ووسي. ماخذونه چې کله کاریږي معمولا تاسې سایز وساتئ چې هغه د 12 او د 14 فونټ سایز په اندازه کې راسي. کم فونټس مثلا تاسې کارولی شئ، مثلا ډېر پروفیشنل فونټس چې کاریږي ټایمز نیو رومان دی، بعضې ایریل کاري، بعضې ټهوما کاري،